Vele kine jine dere chema waha safai sa kar de unte me safa ki kana ma safai na inkar na de kare al ta chikam de kana de zmin pru de zmin tim na kole shi sar na de apsara joda kri da ta tik jail shi mu pepsi ice ku kana ti di pepsi anu na jail shi pepsi anu na jail shi vini ma ta de sok na ra kai ha ma waha sa de apsar khazani kha chikam ba na wahi ta ma apsar ne zan de apsara joda kri da de khabar al ta plar kur ki bari sak waru tal ta de mu ta bad ma sha ni shuru kri di ala shara sha sadiya do gur pi gur na ra ta ma sadiya ta ma sha kar da gur ka da zai na sha ra ko ma kar na kan ri kri mu ki da o pi gur na ra ta kai ma karun na kar na kri da ma sha rozana pa ta mizi kai ya ale ka khaza de pi ka kha pare khaza sa pa ye chalo kha ka sa pa ye kai na ma khaza ko sa pa ye kai ma ki da ba cha ni na ri cha ni na ri السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی خیر دی خیر شپ سو شو ملک صاحب نخکاری ملک صاحب بارو ته اوس پراشی ولی سم اسلو یره جی د ګونډیان میرا وستی راشه دی خو یره جی افیس نو ستړې ستومانه راغلم نه ته ورځی خوب کولې شو نه ته شپې خوب کولې شو د خزو په سر جنگ جګړه غوبلې را شروع کړې وي د دې مسالې سره حل راوخه ها دا مسله ده دا مسله خو ته زم حل کوي شم دې دوپاره ته مالک راغواړي ها سمسته دا وای کنه یاره مسله دا شه دا کنه چې زه خلار شم ډیوټیلا او زما کور والا چې ټول کور کار کوي صفائی کوي نو دوی کور والا راشي د کور منځ کې ګند راغورځي نو کور منځ کې سلر راغورځي لار شه ډسبین کې راغورځوا نو بس دغه مسله دا چې دوی را کور کار نه کوي او زما کور والا پستړ شي نو په دې باندې جنگ جګړه ای ته خو ټیک وې ها تاسو مسله دا یاره ملک صاحب دې ټیک وې خو خبره دا شه دا کنه چې د دې په خزي په سر باندې ټوله صفائی ده د کور که زما خزه کور منځ ته ګنل لړکی او کسایټ لړکی نو دې خزه به صفه کوي او زما د خزه ټول کور کار کوي ته هم ټیک وې اے والله تامن ملک صاحب دام ټیک وې دام ټیک وې نو زه سره راغلم دا خو تمام ویلې شو د دې خبره سه حل راو باسا والله ته هم ټیک وې دا دا اوس وګور راځي پاسې زو بل ځای ته زو مړه کینا کینا روزانه کینا دا مسله دا سیدا چې دا ډیره سنگین ده دام ټیکوي دام ټیکوي او تم ټیکوي دا مسله ز نه شمال کاوي تاسو درې وړه ټیکوي دا مسله به ملک عسا خان حل کوي نو اوس په ځم ملک عسا خان په سیلاټ شمه هغه به تاسو ته زرا والم صحیح ده ورشه مطلب دستا ګونډیان دي پلی کروریان یې مطلب ته نه ګرم نه زنیم ګرم او دا د خزینې یریږي ها دا د خزینې یریږي تم نه ګرم نازم نه ګرم دار خزینه یریږي خزینه دا یریږي دا خزینه یریږي چپ شه چپ شه ته دې خبره هل زرا وستې شم دا څه کار دی اوس په پته په میدان لګي چې کوم یو د خزینه یریږي ونه را پاسې دلته تاسو ورشه تکې نه اوس په پته لګي چې کوم یو د خزینه یریږي دلته ودرې گئے 360 کې دوانه توشه پرامرم بیا توشه دلته کې نه دا څه کار دی زه خو ستړی ستومانه رالم ډیر ځا ستړی شوم په د خپوره تلک زورو کې او زه د دې خبرې حل را وستې شمه بس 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 دا څه کار دی پاسه ته د خزینه یری منم نه ملک صاحب والله خبره کې وزن شته زه د خزینه یریږم خو دا پته درته څنګه ولګېدا دا څه کار دی تاسو دوه نشته ته ما ودرولې کنه او کله مې 360 کې تو کړی تا باندې ما غټیم کې لک شکرالو او به دلته ما کینو لیکنه هلن کې سستړې نو په ما چې کولی ډیر مزیدار چپی دی ولا ګولا زما په خیال روزانه ورته چپی لګي دا څه کار دی ملګری دا به ګنا ثابت شو چرګه شي کم دی ختم ترسي دا چې کم دی د خزینه ریګي دا ګرمو ای والله دا د خزینه ریګي دا د خزینه ریګي Let's go.